بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو ورور ستاسو ملګری فرحات رضا یو ناشنا پروگرام نن تاسو لراولې دی. ناشنا په خبرونه به تاسو ته راولې ده. دا را سره مکمل وګورئ. او زه چې په کوم حالات کې داسې نام ډېر څه حالات دی، نو زه دې وړو نیولی یم. ینه دې غټ نه ښکته غورځېدی شو، خو زه دې پرېښودم. خو زه دې وړو نیولیم او ډېر په سخته ستاسو دپاره بره راغلم. ینه زه چې کومه ونې خواته ناست یمه، ینه دې ته خونه ویلی شي. ینه مونږ پښتو کې دې ته خونه وو، نو دا چې کومه دی درخت دی، درخت په اردو کې ورته درخت ویلی شي. ینه دا مونږ ورته په پښتو کې لکه خونه وو. ینه د دې 300 کاله عمر دی. ینه زمونږ د مشرانو د قول مطابق ینه د دې 300 کاله عمر دی. نو راختې یمه د دې خواته یو ناشنا خپرونه مې تاسو ته راوړه ده. هسې انسان سوچ وکړي، انسان چې سوچ وکړي نو زموږ ټوټل عمر چې کومه دی دا 60 قدم نه جوړېږي. ینه څوک 60 ته ورسېږي او څوک ونه رسېږي، څوک په ځوانۍ کې وپاچي، څوک چې کومه دی په ماشومتوب کې وپاچي، څوک چې کومه دی 60 ته نږدې وپاچي، خو لکه زموږ ټوټل زندګي 60 نه جوړېږي. هسې دا دنیا د خوب دیدت له تاسو سوچ وکړي. ینه دیرش کاله مونږ چې کومه دی دا په خوب کې تیر کړی کو، ټوله زمونږ 60 کاله زندګي شي. دا 10 کاله چې کومه دی 15 دا په ماشومتوب کې تیر کړی کو، دا 15 کاله چې کومه دی یا 10 کاله دا مونږ په مزدورۍ کې تیر کړی کو، نو زمونږ 60 کاله زندګي داړه تیره شوله. نو دا چوچون کې تاسو ما راوستیستئ د دې درخ خوا ده، او بیا مونږ چې ورته په پښتو کې ویلی شو ینه خونه. نو دې چون کې ټوټل زندگی چې کومه ده زمونږ د مشرانو د خدای مطابق زمونږ د نیکه مطابق هغه چې کله وی ده چې زه کله پیدا شوم، نو دا درخ په دې ځای باندې ولاړ دی. ینه دا خونه په دې ځای باندې ولاړ دی. ینه دا ټوټل چې کومه دی د دې 300 کاله عمر دی. نو ناشنا خپرونه ده، دا خپلو ملګرو څخه خامخا شریک هم کوي، ځکه چې پته ولګېږي چې یاره د انسان دومره زندګي نه وي. او دې ونې ته وګورئ، د ده دومره زندګي ده، څومره 300 کاله څومره عمر لري. نو 300 کاله زندګي چې موږ دا په دې ټیم کې په دې دنیا کې موږ دا الله پاک راکړه ده، نو موږ به څومره خوشحاله استو، موږ به څومره خوشحاله نه مناو چې زموږ دومره زندګي شي. او نه زموږ دومره زندګي چېرته ده، موږ چې کومه دی ډېره زندګي تېره کړو، 60 کاله ټوټل تېره کړو، او یار تیر کو زه یار 100 کاله عمر تیر کړ دوی په دې دنیا کې تیر کو، بیا به د دې دنیا نه ځو. او دې خونه ته وګورئ چې د دې 300 کاله زندگی ده، 300 کاله زندگی ده. نو داسې هسې ناشنا غوندې کې سوچ او فکر دی، نو موږ د پې سوچ او فکر په دې باندې په کار دی چې تاسو دې ته وګورئ. ینه 300 کاله زندگی چا د الله پاکو 100 کاله زندگی مور نه، نو بیا به انسان خوشحالیږي او ډېر زیات به خوشحاله وي. د زمانې که چې کومه دی هغه اوس هم دې وخت کې چې کومه دی ژوندی دی، نو هغه نه ما تپوس وکړل ما چې کاکا چونکې دا خونه چې زه پیدا شوم دا په دې ځي باندې ولاړ دی چې د دې څومره تاریخ کېدای شي. هغه ما ته وویل چې بچیا دا چې کومه دی د ده زمونږ مشران چې کومه دی هغه چې کله دلته راغلو ینه دلته په کډه باندې شو، نو دا چاک وخت دی ولاړ دی. هغه وویل چې زموږ په مخ کې دا خونه و، او ینه د هغو په زندګۍ کې دا خونه دی. ینه د هغو چې کومه دی وسوسي کړوسین دي. ینه ډېره زندګي هغه هم ده تقریبا میبي چې 80-90 کال زندګي به د هغه وي. هغه وویل چې زما په مخ کې دا خونه په دې ځای باندې ولاړ دی. او اوس تاسو ته خیر وکړئ، تاسو به وګورئ. ینه دا اوس هم چې تقریبا چې کومه دی دا نه دی وچ شوی، قرنګي الله پاک په خپل قدرت سره شین ساتلی دی. ینه دا وچېدو ته اوس هم نه دی ورغلی. او دا چې کومه دی د اوسه پورې دا چا وارې دی. ینه خرانګ هم ترېنه ده کټ شوي. تاسو دې ته خیر وکړئ، تاسو د دې دپاره سوچ وکړئ چې زمونږ چې کومه دی 60 کاله زندګي هم نشته، او د دې خونه چې کومه دی ینه 300 کاله څومره توقف لري. ینه څو پیړۍ به په دې تېرې شوې. چې موږ په 60 کې حساب وارتو،
ele șpetă, șpetă ce ai său vis, razi. Dva pe ele-i da și ele mea șpetă, șpetă ce gămă de oace, do său cearis, razi. Do său cearis, do său cearis ce gămă de, să lor pe ele-i șpetă, a ce mea șpetă urmoace, nu be, tin său cadă șu. Ine tin său cadă, ce gămă de da pinză pe ele-i de, hună oare de. Pinză pe ele-i de, hună oare de, da? Pinză pe ele-i pe de, bani bădat șpă de. O de-aia de o să pori ce gămă de, Allah pak zurgun sa atre de, au Allah pak ce cam ade, pak pat kudrat raham sara, da shin sa atre, ide da usam da de pan shni di, da sa ba da vide, ce da tic shin wala de, da Allah pak pak kudrat kudrat isa kamem pak ina shtere, insan da ptin sa oka da umar ur kawale shi, o insan ce cam ade, shpetau na, da salu na de ne de ukte, o sa pori ce zama pa mahke, cum na khadu pa chivi di, ade de dunia na tiri di, da o sa pori, tin sau cadă na insan de ucte. Nu te-au sudat la hpulu, mărgur să ne ha ha șerica ca ei. De la ne catăm de mângă stas de para pe ei. Pro de der e brata pe ei de mângă stas de para. Pro de adam la șuman ce cam ta sire. De ze o să-mi nivoream pe lască. E la cu de prieco de ne dizi nou de idee așa. La hpuc pe de zan nu știu tinga oare. N-a dat pe de deu da. Ge de te pierdus fără pe ei. Dar eu mi ce cam are trâții de. Rabar mi uror de ile pade gat ba de zanasim asta sona de para pakh parawana ko ina ko cheta de dev pre kho dalam aya de zit na re za de ora ga jawale mustaz de para ma da special parawana ne shwa kawale no usma par hat raza trak de ayo ne parawani pori ijazat assalam alaikum.